السلام علیکم ګرانو کتونکو ستړي مسئ راځو د خیره سره نن په ایکسل کې 15 شارټ کټ کیز چې ډېر مهم کمانډز دي د یوزیج دپاره او موږ تاسو کولی شو چې په کم وخت سره ډېر کار وکړو. ټاپ 15 بیسټ MS Excel شارټ کټ کیز. اول دی for editing in a letter F2. په یو لیټر کې زه غواړم چې ایډیټینګ وکړم د F2 بټن چې څنګه پریس کړه ګوره ډایرکټ زه کولی شم چې دلته ایډیټینګ وکړم. دا د F2 بټن کمانډ یوزیج استعمالو او دغه رقم راځم رابطو ودویم ته چې convert a table to a chart. یو ټیبل و چارت ته اړول. دلته زه مثلا لیکم نیم مارکس علي عادل اور صدام میرویس اور دلته مې مارکس ورکړه مثلا 90 80 70 50. زه غواړم چې دا و چارټ کې بدل کړم څنګه د F11 بټن پریس کړه ګوره زموږ ستاسو ټیبل به و چارټ ته چینج شي. نو راځو دا به ډیلیټ کړو. ډیلیټ کولو لپاره بیا به راسو د خیره سره for a two sum alt plus is equal to. زه غواړم چې دا سره جمع کړم چې څنګه مې د alt is equal to بټن والا ګوره د سم فارمول به پر اپلای شي. انټر به کو نو تاسو ډیټا بس کالکولیټس اوس راځو د خیره سره پر څلورم نمبر باندې انزرټ نیو ورکشیټ په شیفټ F11 سره. زه غواړم چې یو نیو ورکشیټ اوپن کړم ګوره چې څنګه د شیفټ F11 بټن مې پریس کړه شیفټ F11 ګوره ډایرکټ دلته دا د نیو شیټ اوپن شو ګوره نیو ورکشیټ ډایرکټ اوپن شو. د ډیلیټ کولو لپاره رائټ کلیک ډیلیټ اور دغه رقم راځو 5 نمبر باندې سویچ ادر ورک بک. ګوره ما یو بل ورک بک هم خلاص کړی دی ګوره دوه دانې دي یو دا دی اور یو دا ایکسرسایز دی ګوره دا بل چې دی بک 1. زه غواړم چې څنګه هغه ته ولاړ سم سویچ ادر ته په کنټرول ټیب سره. څنګه کنټرول ټیب بټن وواله ته کولی شې چې بل شیټ ته ولاړ شې ګوره کنټرول پلس ټیب ویټ دا زموږ ستاسو ورکشیټ دی په کنټرول ټیب سره ګوره ډایرکټ دلته راغلی. په کنټرول ټیب سره دلته تللی شي او په کنټرول ټیب سره بیرته دلته راتللی شي. اور دغه رقم راځو په شپږم نمبر باندې انزرټ فنکشن بوکس. زه غواړم چې د فنکشن یو بوکس ماته انزرټ شي په شیفټ F3 سره کېږي. په شیفټ F3 چې زه څنګه وغواړم ګوره زه غواړم چې سم سره جمع کړم ګوره د سم فارمول به ډایرکټ دلته اپلای شي. اور دغه رقم راځم په شیفټ سپیس پر سلیکټ د را. زه غواړم چې د را سلیکټ کړم په شیفټ سپیس سره زه کولی شم چې دغه را سلیکټ کړم ګوره زه پر دا ځای باندې ولاړ یم په شیفټ سپیس سره
مکمل را سلیکټ سوله او د کالم د پاره بیا په کنټرول سپیس سره بیا مکمل کالم سلیکټ کیږي او دغه رقم راځو د خیره سره 9 نمبر ته هاید سلیکټ را. زه غواړم چې دا را دا کومه سلیکټ را چې دا ګوره زه غواړم چې دا هاید کومه دا 11 نمبر په کنټرول 9 سره کنټرول 9 چې څنګه پریس کړي ګوره هغه 11 نمبر را چې وه هغه هاید شوله. د برته شو کول دپاره په کنټرول شفټ 9 سره برته موږ تاسو کولی شو چې ان هاید یې کړو او دغه رقم د کالمز د هاید او ان هاید دپاره بیا په کنټرول پلس 0 چې پریس مو کوي کالم هاید سنو د برته شو کول دپاره دلته ډبل کلیک او یا داسې وګوره د ان هاید دپاره طریقه شوه او په زه غواړم بل راځو د خیره سره 12 ته نه هاید ان ان هاید خو مو وایي او د خیره سره هاید کالم هم وایي شو ان هاید د ریبن. زه غواړم دغه ریبن چې دي دا کوم زما د هاید سي په کنټرول F1 سره زه کولی شم چې هغه هاید کړم او ان هاید دپاره برته بیا په کنټرول F1 پریس کړي او دغه رقم راځو دلته زه غواړم چې تاریخ انزرټ کړمه په کنټرول سیمی کالم سره زه کولی شم چې دلته تاریخ انزرټ کړم او که چیرې زه وغواړم چې دلته ډیټ انزرټ کړم د وخت ټایم که د ټایم دپاره بیا په کنټرول شفټ سیمی کالم پریس کې بیا ټایم تاته درښیي چې څو بجې دي او دغه رقم زه غواړم چې هایپر لینک ډیټ اینډ ټایم خو اوسو 15 نمبر ته راځم انزرټ هایپر لینک په کنټرول کې سره موږ تاسو کولی شو چې د یو شیټ هایپر لینک دلته انزرټ کړو کنټرول کې چې څنګه وخت پریس کړه ګوره دلته به تاسو ته دا بوکس اوپن سي بیا به ولاړ سي براوزر ته په براوزر کې چې چیرې ستاسو شیټ پروت وي ګوره ایډمیشن فارم یا کارډ ډیزاین دی ګوره زه دلته اوکې کړم دا د هایپر لینک اپلای شو چې کوم وخت زه کلیک پر وکړم ما ته به هغه شیټ ډایرکټ دلته اوپن کوي ګوره. نو دا ګران کتونکو د نن د ورځې سبق خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. که چیرې تاسې نوي یاست په چینل د سره سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ، کمنټ لازمي